hold me. د کورٹ نوٹس دے خو بچی ما سره دی سا کور گاڑی بزنس زما پدی کی خپل حق پکار دے د مور وکیل سره می خبره کړی وا ټول جیداد د تروجی پنوم دے چې په کم تالی کی دوخ رو مغه دې سره کو مور مونږ چې سخورل هغه روټه نه خیرات او اسه هم خورا خو به اوس خون ته ته چل یاسر دا ته سوې یار ټیک وې مزه ما ډیر په سوچ او ډیر په پوها باندې دا فیصله کړی دا نه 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 یاسر یاسر ګورا زما خبره واوره پلیز د پویدو کوشش وکړه نه دی تاسو سره ډیره مینه کوي خبره مچ نه دی ما سره ډیره مینه کوي یار خو ما کلم نه دی ته پجوند کې څه خوشحالي نه دا ور کړی او زه دې نم خبره مچ اسد او ختیجه به د نادی نشي پاتې کې دي هم دې د پاره زنادی ته غې د جون ډیره غټه خوشحالي ورکوم لګیا اغه ته په طلاق ورکول عمر زه هله لرم چې ته د نادی قدر مخ کې نبم زیات کې تا تا ستا د بچو مور ډیره مبارک شه نه نه یاسر یاسر زما خبر اورا هلو یاسر یاسر زما خبر اورې کنه ته نادیا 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 پاسا نادیا نادیا سو شستر کی کولاوی کا پلیز نادیا ضرور شو بور اوڑا جی او مائی گاڈ یاسر دتا نادیا سر سو کرو نادیا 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 پلیز پاسا نادیا نادیا روڑا دواخل سیب نادیا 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 پلیز پاسا نادیا نادیا یاسر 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 نادیا نادیا یو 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 سکر یہ نادیا دا سکے نادیا تا عمر عمر زبا یاسر سارو ما نادیا نادیا زما خبر واورا ته ځان سنبال کې یاسر دلته نشته یاسر بزی سارو ما عمر ته په دې خبر ولې درې غدا سو شو پتا باندې عمر زه خپل ځان څنګه سنبال ولې شم زما خو دنیا ورانه شو ز برباد شو ما یاسر یاسر سارو نادیا ریلیکس ټک دا ته ما د دې پاري سارے کنا چې دا یاسر فلایټ وزي او او یا سر زمانہ ہمیشہ ہمیشہ پر اللہ رہ لاڑ سی یہ سو شو پتہ باندے دا سنگ خبر کے یار گورا پ خبر زان پو یہ ول کوشش کچے یا سر تا سر ہر رشتہ ما تکڑا او لاڑو پ کم حیثیت باندے بے سارے آغا یا سر تا لے طلاق در کڑو لاڑو نا تا تا پتہ دا یا سر مالا صرف او صرف ستا پ وجہ طلاق را کڑے یہ سو شو دا سنگ خبر کے تا پلیز جان سنبھال کا خ زما خبر واورا اس ما سره کور ته لاړه شټیک ده کورتا نه عمر ز کورتا نشه متلی حال تب موروی هغه به زما خبر نه اوري زبا وسنګ پویو ما زبا پکم ما خبر زما عمر اس پنه کیږي ټیک ده زیم زبا هر څه سنبال کم ته زما یقین ناراضی عمر چې ز یاسر پر خو د مولا اړه عمر ز یاسر پر خو د مولا اړه هغه مال طلاق څنګه راکو اغز پری خود مولاڑ او میرا اغز پری خود مولاڑ اور اندار بس استاسو آرام کئی وحیدہ ریحانہ اور اندار تاسو ہی سم سوچ مکوئی
زه تاسو سره يم کنه زما بچي موري زبد عمر سره خبره کوم عمر بخپل ماشومان تاله ضرور راولي ام رمشا اورندار رمشا خټیر خزه کې ده بس تاسو هغه د پاره دوا کوي زه دوا وکا زه دوا وکي تانیا زه تا ته په دوه لاسي مینت کوم د زنی اورندار په حل باندې رحم وکا تخپل مقدمه واپس واخلا مورستا سوراندار چرته په مونږ رحم کړی دي چې مونږ په رحم وکړو رحم کولو والا صرف الله دی او صرف هغه د ظالمانو سر ټیټوي او بس ستاسو دروندار سر نن ټیټ شو اوس ته انتقام اخلي دا الله نو یریګا الله بخنه کوم کی ډیر خوخوي ګوره انسان د پرټون نه لوی دولت د هغه صحت وی او دا اورندار سره دا دولت هم نشته دی که تاسو هر څو کې بیا به هم زغپل مقدمه واپس نه اخلم نو ټیک شو زه به دا کور پرې د موزم با زستا دا نافرمانی نشم زغملې ما درته اوې کنا زه به خپل مقدمه واپس نه اخلم او اسې هم ته زینی مامی حل تتلل ضروری نه دی زکه چې د هغه وکیل به حل توي او هو او ریحانه مامی بم التوی نو ټیک ده چې کوم رزلم به اېدین کی کنه زه به واپس ناراضم پوه شې ته نادیا نادیا پلیز ودرېګا ستاسو خبره نه اورېدل غواړم مېر ذات دلته نه مورې نادیا ولی سو شو دا تا خپل داسې حل ولی جوړ کړی دی مورې زه بالکل برباد شوم اول د یاسر نفرت زولټولم او اوس هغه مینې اخر څه شوی دی او خو وای عمر ا تروجی هغه یاسر نادیه له طلاق ورکو امریکې ته لاړو څه یاسر ته له طلاق درکو بے شرم بے حیا هم دې لاس لپاره مې منع کولی چې ورشه د یاسر او دغه کور وګوره ما وخت به وخت دې کور ته راځغلا او دې کته کنه ته دې انجام ته مړ شي نو ډېر ښه دی موري څو شو پتا سو باندې ولی وحید دا لریشه ته هم دې لاس لپاره خو بابا ما نیکولا بیا بیا مې د کور نه وستلا چې د چا واړه دي اغه لور کا ما مور جوړی کړه خو او دې کته کنه انجام ته ترجی تاسو غلط وایي پدې کې د دې اجزې څه قصور دی او قصور خټول ستا دی ستا دی ورو قصور دی او د هغه رمشه قصور دی چې پخپله خمړه شو نو دې بدبخت ورسره لاوز کو چې ټول عمر به د هغه د ورو په ډایپر به بدلوي الله د طلاق تور دی په مخ مګو موري پلیز بس کې پمو چې کلم ظلم شو تاسو مونږ ذمہ وارو غنلو یا سر خو د نادی پخپله حوصله زیاته ولا هغه کلم نادی ته بدل تر اتلو باندې من نه وکړي او نن او نن ته برداشت نه شنه هغه سپکو کم سر پسړی دی له طلاق ورکو لاړو دی ته ما سره راضا دند راضا ته نادیا دند راضا راضا مری شي دونه دنا راضا اترجیغه بس عمر پلیز ته خپل کور ته ځه موري سوجو سوجو موري سوجو زستاو سره موري تابه نه هیڅ نه کیږي زستاو سره موري مارتا موري هیڅ هم نه کیږي پتا باندې مارتا سوجو سر چیکا یو منټ زرکوا موري سترګي کولا سمبر وکي سترګي کولا ویکا شازر جی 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 وحیدا وحیدا
اوه او مائی گاڈ ددی خو بلڈ پریشر ہائی شو موری اسپتال تا بزی تا وہی تا تا آواز کا اغا خو لارا سو کچھ تبی دا چان اخری تا خو خلی شکنا پلیز زیبا اسپتال تا موری زیبا نا اغا وہی تا زو تا آواز کوم زیرا ولن زان سرا وہی تا تا آواز گئی سو شی پتا ہاں تولش پیدر آلا شو گی رکڑے زخم غواڑی چ زہر تل درکم د خوب گولی در باندې هم اثر نکی وس ډیر غټنا تک بازای وحیدا وحیدا شازل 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 دادی مور بس صحیح وی اسڑی باندې کله هم باور ندی کول پکار پن نفرت کی گزار کوي او پمینه کی برباد تانیا خردا سنگ مینا دا کم اچ د نفرت نم زیادہ خطرناک دا دیکھو زما ٹول جون برباد کو نادیا س خبر دا تے جاڑی ولی یا سر چرتے دے جواب را کنا دیا ستانہ سے تپوس کو مزو دا پریشانی اس خبر ہے نا دا شازل خبر بس صرف دمر دا چی یاسر نادیل طلاق ورکو سا طلاق او تانیا دا ستا دا پارا معمولی خبر دا نادیا دا ہر سسنگ ہوشو ستاسو د یاسر تعلقات خو ډیر خو کنه کی دیشی چې یاسر تدا سے لگی دلی وی چې زه د عمر د ماشومانو نه بغیر وخت نشم تیرولې خو ځکه د یاسر نه بغیر م ژوندې پاتې نشم وګوره ستاسو د فیملی د پاره مونږ یو بل قربانی ورکړه شازل سیب تاسو لاړ شي ماشومان راولې زما خور ته گورنر جوړی دو د پاره ریډی دا نه تانیا ما ته خو زغ مشمانو نم نفرت پیدا شو چې د چامی نه زدا سه و خوړم تورجی کم زیدا ستا سو د مور خدمت په کئ ورشه حلته وګوره عمر ته چرته تلې زما ته وینا نه بغیر سپا ګران ماشومان وس اود شو زه تر پوزې پورې راوستم اخو ما ولا د خوب دوايي ور کړی دا س مور ماتا سو سمره زلی پویا کړی چې وړول د خوب دوايي مور کوي ډاکټرانو م نه کوي غوړي تاسو په دې خبره پوي گئی نه او د کی نه ټول کور کې غبل جوړ کړی زه پوزې پورې راوستم خیر ته چرته تلې وې نادیه ته طلاق شو ها نادیه لی طلاق ورکو یاسر نادیه لی طلاق ورکو او لاړو ولی د ماشومان سره د مینې په جرم کې اوهو نو بیا یو ځل یاسر شک هغه گمراه کو دا ځل د یاسر شک نادیه نه ده برباد کړي بلکې د هغې ایثار او قربانۍ نادیه برباد کړي ده چې سم وي نادیه خو به ډسټرب وي ژوندی ده اغم صرف پنم بس مونږ بدا سه او کچھ سحر به ماشومان پر نادی پسے بوزو چې څنګه ماشومان خې کی واخلی نو خپل غم پته هیر شي نو اوس می داسې خبره وکړه پلیز نادیا نور بس سمره جاړې ته نادیا تانیا تروجی کم دا ستروجی ساو سر خبر اکڑی تلی ستاسو دا مور طرف تبوی دا حاغوی سر تا جا شڑ اپ تانیا تروجی کور کی نیشتا ما تا سو کی دار ہوئی یوانی ما گھنٹے وشو دا کور تلی دا سا دمرا نا وقتا
مور چرته تللی شي. عمر تر اوسه اوده شوی نه؟ دا سخکاری څنګه چې دا پیمانی به ما ټول ژوند خوب ته پرېنږدې مور، زما نوم نادیه برباده کړه. آش حاضل وایا س دس وی تا. ہاں ہاں ٹھیک دا ٹھیک دا ذرا غلام. اوکے بھائی س شوی دی اغا شازل وی چی تروجی د کور خپش و چرتا لاڑا. ہاں اغا کلم د کور نہ بار نہ د وتلی اغا چرتا لاڑا. مور تاسو ته خو پته ده کنه چې د نادیې طلاق د هغې زړه مات کو. داسې نه چې ځان سره څه وکړي. الله دې نه کړي. انیویز زه ورځم تروجي لټوم تر هغې به واپس نه راځم تر څو میلا ونه شي. خو ودرېږه مونږ هم درسره سو، زه ماشومان روالم، نادیې به واړه سنبال کړي. ګوره مور ماشومان به نادیې خواله نه ځي. ښه نو بیا ماشومان به څوک سنبالوي؟ جنی پشان د کور نه وتختیدا دلته به ماشومان زه سنبالوم. وحیدی تراغلی ایڈریس تا په اسانه ملو شو کنه؟ جی تاسو دونه په خطو غپویا کړم چې آرام سره رو رسیدم. روټه خو بنوي خوړلې تا بشرا؟ ورشا دوی دپارا روٹے تیار رکھا. جی بیگم صاحبہ. راشا کینا دلتا سخا برادا وحیدے تولی پریشان ہے. دیر امننا چتر آگلے اوز بزد جوند آخری ساگانے زان لا یوازی نا آخلم. نا سروت بیگم سخه پخپله د ټوله نړۍ نه یوازې شوم، ستاسو په پناه کې رالم. خیر دا زمانہ بې له تنهایی چاره سور کولی شي. کومه تنهایی چې ستا مقدر جوړ شو هم هغه تنهایی زما مقدر دی. سروت بیگم څه وشو؟ سروت بیگم حالا خبر واور سو کشته او بورا وړي سو کو بورا وړي. سروت بیگم واوري ته چل ته هغه باندې سو شو کنه نو د دې زموار بس صرف ته که زما مور له سو شو کنه د هغه د مرته و بس پتا سو ټول کوم. نادیا ما او بخا پلی مور سیټ تا ته مبارک شه. نادیا ستا په مزغو کې صرف ستا مقدمه ګرځي تا سره د تروجی څه فکر نشته؟ نه ته چل